سلطان محمد صابر چې په 1925 کې زیږیدلی و او په 2008 کې له دې نړۍ سترګې پټې کړې. خدای بخښلی سلطان محمد صابر په پیر محمد روډ ناچاریان کوټه کښې د ښاغلي عبدالغفور علیزي په کور کښې وزیږېده. صابر صاحب نه یوازې یو ښه شاعر، لیکوال او مورخ و، بلکې یو ښه صحافي هم و. په جنوبی پښتونخوا کې د ژبې، ادب او کلتور او ژورنالیزم دپاره د خدمت کوونکو په سرخیلو کې ګڼل کیږي. صابر صاحب د خپلې عملي ژوند ابتدا له سرکاري نوکرۍ څخه وکړه. کله چې د لسم جومات امتحان پاس کړو نو په ډاکخانه کې کلرک برتی شو چې دغه نوکری پرې شوه. نو هوایی فوج کې د سټورکیپر په حیثیت شامل شو، خو هغه یې هم ډېر ژر ایله کړه. وروسته په بلوچستان پبلیسیټي آفیس کښې ملازم شو، خو هلته یې هم زړه ونه لګېدو. ډېر ژر یې دغه کار ته استعفا ورکړه. په همدغه کال یې په کوټه کې د رخ دوکان پرانیست، ځکه چې د له ادب او لیک لوست سره ډېره دلچسپي وه. ده غوښتل چې د پښتو ژبې او ادب ته ودې دپاره کار وکړي. په داسې دوکان هم ځینې پاتې شو. په 1955 کې چې کله په کوټه کښې د رادیو خپرونې پیل شوې، نو د پښتو ژبې او ادب د خصمانې په خاطر صابر صاحب دغه کار ته ملا وتړله او په باقاعده توګه له کوټې څخه د پښتو خپرونو د پیل سره سره هم په دغه کال د خپل صحافتي ژوند آغاز هم وکړ. په 28 اکتوبر یې د جنوبی پښتونخوا لومړی اونیزه هیواد پیل کړ. بیا چې کله دی پېښور ته کډه شو، نو هغه اونیزه هیواد یې په ورځپاڼه بدل کړ. په همدغه رنګه په 1971 کې چې کله د پښتو اکیډمۍ کوټې بنیاد ایښول کېدو، صابر صاحب د هغه بنیاد ایښودونکو سرخیلو، د دوی د اخلاص او له ژبې، ادب او کلتور سره د بې کچې مینې نتیجه ده چې پښتو اکیډمۍ کوټه په باقاعده توګه د دوی میشن پر مخ بیایي. د صابر صاحب شعري ټولګه د زړه غبار په نامه چاپ ده. هغه په بېلابېلو پښتو مجلو کې بې شمېره مضامین لیکلي دي. هغه د نورو اثارو نمونې دغه دي: بلوچ او پښتون د تاریخ په هنداره کښې، د قومیت مسله، پښتو اردو قاعده، لویه جرګه، ترجمان القرآن، د فتنو سوداګر، بلوچستان، قدیم پښتو او پښتون، زندگی که کیسه، تاریخی سازشونه، خپلواکی او پاکستان. دا کلام نمونه صدا صدا: لاشعوره مې اشعار لکه خدنګ زی، یا هجوم د شاه زلمو دی چې په جنګ زی، او هغه ځای ته چې لمبې ورباندې ګرځي، سربازان زی، عاشقان زی، یا پتنګ زی، او چې وریس په تاتره باندې ښکاره شي، دا بړې اوبه له جوشه په غورځنګ زی، او د میوند ځمکې خړوبه کړه په وینو، ځکه بوی له کندهاره د لونګ زی، جګو ټیټ سرونه ډېر دي په دنیا کې، هغه سر ته مې سلام دی چې پر ننګ زی، او جنگ په ننګ خو پښتنو لره اختر دی، په ډولو په ډمامو باندې په شرنګ زی، او هیڅ پښتون له پښتنو نه جلا کیږي، کامې سر په تیره توره د اورنګ زی، او په خناب د شاهدانو چې سمسور وي، صابر هغه ګلستان لره په درنګ زی.